نن صبح کو ٹرین چلے دے رہے ٹرین سے دے رہے تو ہوا ما کغواڑی چی پختنو کی مشہور شی او سوک دے خبر نوری نو بس د پختنو قصه شروع کړه چې دوی سره ظلم ډیر کیږي او دوی سره دا کیږي دوی سره دا کیږي بیا پسې ګډې وړې وایه اوس به ستا ګډې وړې منی ولې ځکه چې تا په اوله کې د پختنو خبره وکړه ما بعض حضرات لیدلي دي چې ځان ته مولیان وایي او سره خو نور څه نه وي نو دومره علم خو شتي نه چې د خلکو دا زړونه دوی ته راواوړي او د ده مسلې واوړي هلته څه شتي نه نظر به دا مسئله شروع کړه پښتانه کته پښتانه په پښتنو باندې څوک نه خپه کیږي خو چې کله ته یو خبرې ته کېناستې هغه بیان کړه چې کله د پښتنو خبره دې کوله هغه بیا په خپل ځي کې بیان کړه لکه اوس که ماته کې الحمدلله ثم الحمدلله د پښتنو موضوع پښتنو باندې خپه کېده دا خو لازم دی او زه د ایمان یو نښه ګڼم ځکه چې مؤمن د مؤمن دپاره دیسی دے لکے یو دیوال او مؤمنان دے یو بلد پار دیسی لکے یو بدن او سے بخ پرم پختنی منو چیزے و پختنو خب کیا و خب بزار خب کیا گا خو زدہ مسئلہ ہر وقت نیشم چیڑے لے چیرے دخل کو زرون ما ترا واؤڑی کہ دخل کو زرون را اوڑی او کہ نر اوڑی دا دگے مسئلے خپل زیدے او دا دین چکم ازا مسئلہ بینوم دا گے خپل زیدے پوشوی کیا نه اوس تا فیسبوک کولاو کوی ټیک ټاک ته کولاو کوی یوټیوب دی کولاو کوی یو سیب لګیا دی اسې علما ته واپس کېده او هغه قصه شروع کړې ده او ګډې وډې وایي د دین په باره کې او ګډې وډې وایي بیا په کې دا وایي چې پښتانه نو زموږ خلک خو همدومره جوهرې له نه ځي هغه وایي اوس نر علم پیدا شو ایله په پښتنو کې نر سړی راووت ښه نو څه توری ووایه دنیا به بل طرف ته ووایه نور دو کما مسئلے بیان کرا نن ویتا ہوتا ہوگا کنو نو سے یعنی کم دا دین وضاحت منگ تسوگا خوبا ممبر ناس تے پا ممبر چکی نہیں سبا کے سیاست خبری بکی دا جنگون و جگڑو کسی بکی دین بیان نو سے بیان کرو ویوی چی پختانا دا دیر تکی دلاسا دے وسوی چی پختانو کی دا وسا پوری دا دوم روگت تاریخ چی پختانو تیر شوی دے دا وسا پوری بدوی کی علیم نو حق پرست نن پیدا شو تو مربو تاثیر نو دے سادہ گول دے دے سادہ گول دے نبوی گا گو تا دا پختن پختن تکے بدی کسی کسی بدی ترہ گر کڑے دور دا غز رسشتی را چیتا تا بیان کی نو پا دی سی ٹیم کی بتا سکے دے چا دا دی خبر نبو نمو تاثیر کی تبا آگا علماء تا رجوع کے چا گویل اللہ پوہ دا قرآن و دا حدیث سور کری خواہ تا یو سړی ولیدو هغه لګیا دی د الله په باره کې خبرې کوي او ګډې وډې وایي نو دا نه چې ته خپل وضاحتونه شروع کړې ته به لاړ شي د چا خواله د علماو خواله او د هغوی نه به تپوس وکړي چې ما داسې مسله اورېدلې ده چې دا به څنګه وي بله ته د علماو سره کینې پاسې ډېر د علماو په مجالسو کې کینې پاسې ته به فتنی د شهواتو نه د ډیر حد پورې بچي ولې په دې به ما څوک پوه کړي چې یو سړی د علماو سره ډیر کینی پاسي الله ربالعزت یې د فتنې د شبهاتو نه او شهواتو نه شبهات خو موږ وایو عقیدې د ګمراهۍ نه ساتي ځکه چې ورته لګیا دی خو د شهواتو نه څنګه دې بچ کیږي کیدی شي او دی جواب دی د بار بار نصیحت اوري لکه تاسو راځي دلته درس کې کېنئ کوم ملګري چې موږ سره هر درس کې ناسي دی روزانه نصیحت اوري روزانه چې دا حرام دی دا حلال دی دا روا دی دا ناروا دی ستاسو څخه له دې او هغه چې په میاشتو میاشتو په هفتو هفتو په کلونو د یو عالم نصیحت او بیان نه اوري دوی به یو شی دي نه نشي کېدی نو په فتنو کې رجوع چاته کوي علماو ته هر قسمه فتنه هر قسم فتنه یو چغه راووته لکه زه به پښتنو ته دا نصیحت خصوصا وکړم دا اوس حقیقي نصیحت ته چې سړی بیان کړي پښتنو ته هرې چغې سره به ملګري کېږئ د هر شور سره به هر ته مه راوځئ که تاسو زما په دې خبرو کې سوچ وکړو نو په دې کتابونه هم لیکلی کېږي دا فتنې دي
چې سو پوری ته د یو مشر سره د یو عالم سره نه یې ناست کنه او ځان دې پوه کړی نه یې د هغه وخت پورې به قدم نه اوچتی. ناناجي دا خو نن سبا چېرې دا آواز لګېدلی، نن سبا دغه قصه ده او نن سبا دا قصه ده، ټولې غاړې ته کېده، ځان په فتنه کې مه ور اچوه. حدیثونه دې باب کې شتي چې علماو ته رجوع پکار ده، عام حدیثونه دي هغې د فتنو دا دور هم راغی. د امام حسن بصري رحمه الله یوه خبره کړې وه ډېره ناشنا، وإن الفتنة إذا أقبلت عرفها كل عالم. فتنة كلا رواني عالم ببوهشي، وإذا أدبرت عرفها كل جاهل. أو كلا تبايوكي وبس دا فتنة لارشينو جاهل تبتاويلك جدا سوا فتنة فرق معلومكو. كلا كلا منك بيو مسالكي خبروكو كنا چرا دا فتنة دا ديك اخبزان ساتيك مالا أخواشا علماء بدي سبو يجداد علماء وكارخونه دي. دلتا حسن بصري عالم چې فتنه را رواني پويږي په وګوره، عالم هر عالم نه دی ویل، کم عالم یا دی حق پرس دي چې نه چې مولوي سي په خپل به فتنه کې پروت دي چې به کې وشتي، خو دا هغه دي چې قران او حديث باندې نه پويږي. هلته خو هغه عالم زمونږ دپاره فتنه شوه، هلته خو مولوي سي په خپل زمونږ دپاره فتنه شوه. لکه ما د یو مولوي سي بیان اورېدو پخانی، هغه څو کاله مخکې کېدي چې تاسو هم اورېدلی دوه درې کاله مخکې، اگر چرته په ملک کې د یو سیاسي پارټۍ سره و، نوم به یې نالو نوم به یې پرېږدو، نه هغه د هغوی د جنډې هغه رومیالې په غاړه اچولی دی او وایي چې دا امت به په درې او یا فرقو کې تقسیمېږي. اورېدلی به یې کېدی شي تاسو، یوه به جنت ته ځي او هغه دکه زموږ دا پارټۍ دی. نو دلته خو یار په خپله به فتنه کې ولاړ دی، وجه دا ده چې دی په خپله نه پوهېږي په قرآن او په حدیث باندې، دی به عوام د فتنې نه څه بچ کړي. چې یو سړی د رسول الله سلم حدیث رالی او په خپله پاټۍ یې فټ کوي، چې یو سړی د رسول الله سلم حدیث رالی او صرف په یو څو محدودو کسانو یې فټ کوي، خو دی په خپله په فتنه کې واقع دی. نو چې کله زه تاسو ته عالم ووایم، نو کوم عالم درته یادوم چې قرآن او حدیث باندې پوهېږي؟ د فتنو په دور کې په دیسو علماو پسې ځي او کینه ورسره ښه په ادب په احترام، شیخ صاحب، مفتي صاحب، مولوی صاحب، هسې دا خبره دې باره کې تاسو څه وایي؟ نو هغه به تا پوه کړي چې دې کې څه کول پکار دي او څه کول نه دي پکار. نو موږ ته ضرورت دی چې د فتنو په دې دور کې یو کښتۍ ته سواره شو، هغه کښتۍ چلوونکی عالم وي. ورسېدې که نه؟ یو کښتۍ پکار ده، ځکه چې فتنې چپې دي. چپو کې ته به څه بچ کېږي؟ کښتۍ. خو په کومه کښتۍ کې به بچ شي؟ چې چلوونکی تکړی، نو څوک ولا پکار دی؟ عالم پکار دی. نو داسې کښتۍ ته ځان رسوه په فتنو کې چې هغې چلوونکی او روانوونکی عالم وي. نو بیا به د فتنو نه په سنګ، بیا به ته د فتنو نه په یو ډډه باندې.